پر طالبان او پاکستان د امر الله صالح او ستانگزی گزار صالح وای د دوه پټی معاملې باید رسوا شي. جزئیات همدل ته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. صالح وای د دوه تړون پټ زمایم باید ښکار شي. نو ولسمشر غنی وروسته د جمهوري نظام لومړي مرستیال امر الله صالح هم د دوه تړون د پټ زمیمو د افشا کولو غوښتنه وکړه. ښاغلی صالح وایي اوس د دې وخت رارسېدلی چې ولس ته د دوه تړون پټ زمایم برسېره شي. هغه زیاته کړه دا پټ زمایم هغه څه دي چې د داعش وروڼو طالبان سره له ټولنې په بشپړ ډول د ښځو په محوه کولو کې مرسته کوي. امر الله صالح د لویدیځو هیوادونو ته په اشارې وویل چې د 11 سپتمبر له پیښې راوروسته ټول لویدیځ رهبران ژوندي دي. تاسې په انټرنیټ کې خپلې هغه ژمنې بیا وګورئ چې له افغانستان سره مو کړي دي. هغې وویل طالبانو هیڅکله د پاکستان پر ضد وسله نشي پورته کولی او دا کوم څه چې سپین بولډک کې وشو دا تشه ډرامه وه. د دوهې د تړون پټ زمایم هغه اسناد دي چې ویل کېږي طالبانو په دې کې د متحده ایالاتو ځینې پټ شرایط منلي او اوس یې حتی له خپلو غړو سره هم نشي شریکولی. بلخوا ستانکزی وایي طالبان نه په دین پوهېږي نه په حکومت. د جمهوری نظام د مراکشي پلاوی مشر محمد معصوم ستانکزی وایي طالبان نه په دین پوهېږي نه په حکومت او دوی نشي کولی چې ملت په افراط او تفرید تاوتریخوالي تکبر بېوزلۍ او جهالت کې وساتي. ښاغلی ستانکزی د طالبانو له لورې د ښځو سپکاوی شرم بللی او ویلي دي چې افغانستان اوس 40 کاله پخوانی افغانستان نه دی. نوموړي طالبانو ته په خطاب کې وویل چې د خدای له غضب او د ولس له قهره وویرېږي او زیاته کړې ده چې خلکو ته د خدمت کولو په پرتله جنګ اسانه دی. د جمهوري نظام دغه جګپوره چارواکي پاکستان په افغانستان او سیمه کې د ناورین مسؤول هم بللی دی.